لحمان خان کی چتور سره شریف پی خو نظر ته ټکرل او نسوار خو کې او پنجو پاین غریب خو نه ما غریب خو نه دار ما شکر او جان څنګه ره شکر دی الحمدلله وخت خطریږي او ارند سره څنګه ارند نه کو بي ارند نه کو او دا لانه کې التا ګور مکتب مکتب تا ولی نزی مکتب ویل وس پسی کرو نه اوس دا مکتب خود دولتی دی بچای لار شخه مکتب شروع کا درس وایا کچیر تا تو سم دا کارو کی دا بیا پراتلون کی کا مکتب نو هم دا کار وکے او کچیر تا مکتب تا وس لار شی بیا راتلون کی دی خکی کی سایدا پتہ دې نزل کی دی سی مارا د ماتر او تازه ز خوشاله یم سمره خاص خپل اتمن مجه تیر شی اسی ان شاء الله الرحمن و دې دوره کې کپالم ری مخکې لمړی لمړی دوره کې سمره بسم الله الرحمن الرحيم دا کابلنسا چینل ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو سلامونه وخت مو په خیر هیله مند يم چې ټول براترو جوړ خوشاله اوسئ کاشف صفای ما او تاسو د کابلنسا چینل لیدونکو یاستئ دوستانو د احمد شاه بابا مینې د دوهم سالورلار څخه موټر دی طرف ته سرکیناو چاره عبدالله او د چاره عبدالله څخه بیا ارزان قیمت ته موټر ځي دا لاره په دې برخه کې ده بیا داسې پول پلی چرخی او اډه ده چې د چاره عبدالله څخه موټر تک راتک پکې شته ده دغه ساحه په دولسمه ناحیه کې د پول په نامه باندې مشهوره ده هلته یو پول ده که څه هم سیندې وشته سي اوبه پکې نشته خو پول په نامه باندې یادیږي دلته همداسې یو وړوکی بازار یو لس دولس غرپککانې به وي چې دلته دا رکشاوانان دا خلک چې بیا دي ډوډۍ خوري دلته خلک هم ډېر زیات تیریږي راتیریږي بس خلاص یو وړوکی بازار دی نسبتا نورمال له هیوادوالو سره خبرې کوو بیا هغسې ځو لمړی به له دې ورونه شروع کړو سلام ستړی مشې ستړی مشې جوړې په خیر نوم دې څه شی نوم یې محمد رفیق د کوم ولایت دی د کونړ څنګه سې غوسه غوسه ښکارې والله څه وکړو کار روزګار چې ته غوسه زه ترې هماغې غوسې دلیل وایم غوسې دلیل دغه دی وروره چې کار غریبي نشته روزګار نشته دی بس ما خیال د ارندون هم لږ ډېر دي ما درې مغز نه خراب کړي نه نه دا خو مازغه نه خرابوي خپل همدغه چلو رکشا چلے کما دا رکشا دے راجا چا مسئلہ شو درازا دا خا نو راس تاس بو سرا دا چی ویاسے کنا والا عادت خو یو بو عادت یو سرا والا یو چا در نہ شکایت کرے تر ازا تم دا چا کرے دا رکشا وانا نو یو چا شکایت کرے دے و ډیر تیزی چې کوم دي کې خو خو سیږي سوال لای کوزي او چې ګیم دا سم مسله دا روخانه کنن هغه کوم کس دا پختنه کړی دی هغه جواب ته نه هغه خبره کړل و چې سړی کار لري وای ما زر ور سوازي له زر زما مخکې ما د غورو راوړ ویل دلته راته کس ولاړ دی زر می ور سو ما زر را وسته بس چې څوک مشکل نه لري او ضرورت نه لري خپل پتا به باندې زی او ارند سره څنګه ارند نه کو به زرند نه کو او دا لانه کې التا ګور جان څنګه رې کاروبار څنګه رې والله شکر دې په دې سات باندې شکر دې مننه خیر سي جان دې خدای پامن دې طرف ته اوړو بیا ما غسيزو ها هغه څه تعویګو چې هغه چې سپ څه نه هاشتاب ستړی مشه السلام علیکم وروره خو په خیر قرار دې خو خیر
مرحبا دوستان ټول خدي واخ واخ په خیر تیریږي مانه نوم څه شه نوم عبد السيد د کوم زی د لغمان شریف لغمان شریف څنګه لغمان خوان کی چې تور سره شریف به خود ټوکرل مسوار خو کې او پنجو پاین غریب خو نه ما غریب خو نه دارې ما شکر او ځان څنګه رې شکر الحمدلله وخت خطریږي پورا د سو پکټه نسوار شه سالور نیم پینځو لاړ اگر کپر کیو او اگر پر راځه او خراب والا غاخونه بس زندان کریم او بل سور دوی مسواک ها معنی نه خیر سی تا چې بیر بار چې ویږي کامیاب اوسه کی نه ژوند دی اوسه کی خیر سی معنی نه واخله خالقا واخله خالقا افغان سبرازه ته سیخ کباب رښتیا یو د وټل سیخ کباب چې اوسه کی هغه سناسته خلک جاډری بلا سیخ کباب خلک وښه لري ښه جوړي را دي ورور نه په پختنه کو سلام ستنه مشي وعليكم السلام خير جوړي په خير دخه نوم څه شه ده او بعد الله او بعد الله دکم زي د کونړ لسدون کې کنا سمره سمره دا سیخ کباب د کومه وخت څخه دا چرغه وخت دا چرغه کنا دا ځینې کسانو له غي سره کوم څه کوم یو ټوسي کې دی بیا لري وخت څخه لري څخه جوړي نه نه دا تازه وخت چرغان دي خپل معلومي کې درته دا خوراک 500 روپے خرڅو موږ راځي خدي کاو پینځه سیخه یو ډوډۍ ورکو پینځه سیخه یو ډوډۍ او ښه سیخ لاس روپے سیخ لاس روپے یو سیخ خرڅه او یو سیخ هم خرڅه کار بار څنګه شکر دی الله ناراض یعنی لري څه خو استفاده نه کیږي په دې نه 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 لا تاسو خو خبره وي صحیح معنی نه ژوند دی اوس وړاندې به زو دوستانو له هیوادوالو سره به خبرې کوو همغه لار خو دې بند کړل ستړی مې شه هي ورور جو همې شاله لار بند کړم ته لار بند کړ خبرې سره نه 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 ورور رضا او بخي خو خو یې سیاد دخه نظر مورز بدارم چی نظر مورا نظر مورا جانا خاطر نظر می باشه جانا تو نظر شده بودی کنه وا او لالا چی شده سر ای دم زگا خاطر نظر است او نظر است بیا یک دانه مرام میگیرم نگا کنه گپ نیست بس منم کنه گپ نیست جانا جور است خیلی دی جانا کاروبار تان چطور خوبه شکر خدا مهربان از کدام ولایت هستی راستی از شینه از کابل از کابل هستم تشکر زنده باشی سلامت باشی خا عشب تم سلام میشه جونز بخیر خیریتی است تشکر تو چی میفروشی واجی سی یه اول سودا میکنیم آش او آش آش یه نویده جسی آش آش همیش چی دو غواری معلوم میشه یه آدم میچکه و دو جور میشه آن از دو جور میشه از دو دو جور میشه آشی که از دو جور میشه آشی که از دو جور میشه و از چکه ماست جور میشه و از دیگه پا جور میشه خب از مردم میگیره باز مردم کم کم خیلی میگیره که سات تیشه و روز تیشه و کارتان چی بزوره کارمون مقصد خوب از شکر تیر می جوام شکر تشکر زنده باشه زنده باشه خیر بینه بلند بازو دقیقه ساحه که بیرو بار دیری دقیقه ساحه که دار یا خدا رکشه کل حقی طرف نه هم رازی دلتا داریگی کل دی طرف نه هم زی بیام دلتا داریگی او گوری مالا کسنگا چوالا دو گوتو پشمار یا سو غرپی دی او آقا طرف دی سو دو کانون دی چه د موبایل په خونه خرڅه خوراک فروشي ده د شاتو یا سالو دکان ده دغه سیزونه دي بس خلاص دې طرف ته در ملتون او یو رستوران بس خلاص نانوی ستړی مې شته خیر صد خه ده ها نوم دې څه شه ده مدثر مدثر د کوم ځای د مارکو د مارکو مارکو کوم ځای کې ده شروعاره اوه لا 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 لری ده کوم ځای کې سمره لری ده لکړې شروعاره جلال آباد خو اخته خو پېښ له مالک لری ده کړې دیر دیر لري دلته اوسېږي مکتب ته ځي مکتب ته ولې نه ځي مخکې مې ویل اوس پیسې ټولې نه نه اوس د مکتب خو دولتي دی بچی لاړ شه مکتب شروع کړه درس وایا که چیرته تاسو هم دغه کار وکړي دا بیا په راتلونکي کې که مکتب نه وي هم دغه کار وکړي او که چیرته مکتب ته اوس لاړ شي بیا راتلونکي دې ښه کېږي صحیح ده ټول ځانونه سږ کال خو خلاص شو راتلونکي کال کې مکتب کې شامل کې صحیح ده آفرین شاباسه دو خدا خدا خ ما شما نی په دې هیله چې اسلامي مارا ډېر اقدامات کړی دي مونږ شاهدان یستو چې ډېر زیات اقدامات کړی دي په دې برخه کې او ما شما نی ټول کړی دي کوم چې ډېر واړه وو سی کې د ذکر زمينه ورته برابر کړی او کوم چې سناس عمر زیات سی کې بیا کادرس نه وي حرفوي ذکرو یو خیاطی نجاري مستری تو یو څه زمينه ورته برابرې افغان سب دي لاس اوړو یا تصویر لدی لاس نه واخله دلته ایس هم نشته نور د تیل پام دا یو رستوران دی خلاص ولدی طرف ته بیا خده
کوم سبب لاس سره شي ماشومان تاسو نور لار شي شابه سي فرصت څخه استفاده کوخه دا موټر تیر شي بیا درش ریکشی والا تیر شي آی هوا دوا شکایت کو زو ریکشی والا لګوي ما کډیر خو تیز دي دې طرف ته راځه افغان صاحب پول دغه پول ده زمونږ هدف دغه ځای و فقط مرداري اوبه دي نو خاصه پکې نشته ده فکر کوم د هماغه شینې د باګرامو پول چې د لوګر څخه همسې هغه سیند تیر شوی دی دې شکل ته به راغلی هم داسې فکر کوم نور نه پوهېږم والله عالم دا بیا دې طرف ته تللی یم سروبي مایپر طرف ته د ورور سره خبرې کوم سلام شه وروره خیر اوسې من نوم د څه شی د کوم دي څخه یې نوم مې شیرزمین ده شیر زمین یعنی د ځمکې خواږه خدای طرف ته بزرګ د ځمکې خواږه شیر کا شیر شیر خو زمری ته وای کنه د ځمکې زمری بل خاص پرخه رښتیا څه ده څومره وخت کیږي یو کال یو نیم کال کیږي ها ها مخ کې څه کار کوم مخ کې مې دکان درلوده ها کاروبار خو ان شاء الله خدای څه ده گزاره کوي دا غره شوانه نو مخ کې مې ورور ته ولا خلک شکایت کوي ډیر تیزی یو نیم زی بس بیا هغه یو نیم چلار شي بس د ټولو نوم بیا پد نام شي بګر پد نام به نوې رنگ بدل بشي تاسو خو سلو ان شاء الله کاروبار خو خدای څه ده گزاره کوي واده مو کړه ده بله ها څومره خدای را مننه جون دې تاسو دا سی بزو ممکن دا د چې څومره معلومات لرم د غم دغه پول په خاطر دغه مکمل ساحه ته د پول نوم ورکړی دی وړاندې دې طرف ته خلی دې طرف ته هم آیستا آیستا بزو چ خدای وو کی مخت از مون هیوادوال وسیږي چې ور سره خبره تا د مور کو افغان سپ تاسو کولای شي مخت هم شي خدای وو کی تصویر خراب را نشي دې طرف ته یو رستوران دی یو پم دی تېلو ټانک چې موږ تاسو ورته وایو او مخته د تازه میوه یو څه کسان هلته دي او تازه میوه خرڅوي خو غرپی نه دي وړاندې بازو دې طرف ته ځو هغه چې چې تیار برابر کړی دی چې څه شی وایي سلام علیکم اجازه خدای ان شاء الله خو خلاصه د دې اجازه تر اوسه خبرې کوم بیا زم اجازه ستړی مې شي ستړی مې د سره او کوم با سره ښه نوم دې څه شو دی نوم مې محمد اسلام تاسو کوم ولایت دی د کابل ولایت کابل څه کار دی سپینډي له سره ما کرا کاله کې پروت یم څه کلن یې ستای تاسو له غوښه شته سره څه کلن یې ستای پیند شپې ته کلن اولادونه خو بلاري او شکر هغه څه کار دی هغه د داس مزوري کوي وایو لري ده کاروبار خو به چاله خې کاروبار خو ډیر ځای پدا ځای پره ډیر ځای پدا په پړه کې رسري چې امارات ته وه هوادوالو ته وه کوم څه خبرې په پړه کې په دغه نزل کې دي چې امارات د ماتر او تازه ز خوشاله یم سمره خاص خپل اتمن ما جیت کړی اسې ان شاء الله رحمان و دې دی دا ورکه کا پالمړې په مخ کې لمړې دا ورکه سمره ډیر مننه ها دوستانو اوس چې کوم هیوادوال خبرې نه کوي نو هغه سره مجبور هم دغه طریقه وکاروم یوه پښتنه ترینه وکړو نو نور به باسته خپل ادامه ورکړي ان شاء الله هیوادوال د زینو چې وړه نه هله اوسې ګزمن غوښتاسې په سلا وړي چې ماته سیګ بیا دومره خاص علاقه ورسره نه لري وړاندې بازو دا هم تازه میوې دي سوګي نشته هغه طرف ته هم تازه میوې دي فقط وړاندې یو رستوران تم دی بس خلاص
دی طرف ته مو ولې اوس بند شوی دی. ستړي مشی یو سرک خدا دی یو دا دی یو هغه دی که نه څلورم سرک یې کوم یو دی بالکل سلورم سرک به انشاءالله دی طرف ته جوړیږي که خدای غوښتی و. خیره چې دې طرف ته جوړ شي حداقل دغه رکشي دې دواړو هغه فرعي سرکونو ته شي بس ښه به اوسیږي زما په نظر باندې چې څه ناسمه نظم هم راشي. دلته په دې دیوال باندې د ښوونیزو مرکزونو مکاتبو د ځینو پوهنتونونو او شفاخانو ځینې اعلانات لیکل شوي دي. دا ماشومان ما پسې دي نو تاسو لار شي بچی خپل کار وکړئ. صحیح ده دا آیفون دی که پوخ دی ورته تش نیولی پوخ دی زه تا ته څنګه آیفون دا آیفون دی آیفون دی. تاسو څنګه استئ؟ خیر یم خیر. مننه نوم دې څه دی؟ صدیق الله. صدیق الله ته کوم ځای؟ د لغمان. د لغمان سومره دلته کور دی چیرته دی؟ بلچرخي کې. څه کار کوې؟ هغه ټولم ژاولی خرڅوم. ژاولی خرڅې سومره ښه څو کلن یې؟ نه کلن. مکتب ته ځي؟ هو. کوم څه خونه لرې چې لیدونکو ته یې وایې؟ توقه وایې شیر وایې څه شی به وایې؟ شیر خو راته زده نه ده. څه شی درته زده دي؟ هېڅ څه شی راته زده نه دي. ستا شیر زده؟ کوم یو ستاسو شیر زده؟ ښه دا لیونۍ ده. نه خدای په امان خدای په امان خدای په امان دا خبره مه کوه. ګلالۍ ماشومانو خدای وکړي چې اوس لاړ شي که زما سره یې خبرې کول غوښتل خو اوس به لاړ شي او که نه یې غوښتل بیا به راځي نو ښه وړاندې به ځواست تاسته روان یاست خو څوک دومره خاص شته دي نه هغې طرف ته دي خو ټول د میوو دوکانکونو غوندې کې جوړ کړي دي بیا تکراري راځي په ډېرو برنامو کې هم دغسې برخې درلودلې. تاسو یو څو تصویرونه وګورئ زه به وړاندې لاړ شم. حسن حسن رومال هغه طرف شته دی دغه چرګان خرڅیږي کابل د چرګانو مرکزی مارکیټ نوم ورته ورکړی نه پوهېږم چې تناب همدا مرکز اوسیږي که نو فری خو بهیي خو مرکزی بیا البته همدا یي که نه خو هغه طرف ته نه ځو. تیاوي صاحب څنګه ته ورشو که څنګه دی؟ ښه حاج صاحب نه غواړي چې خبرې وکړي وړاندې به لاړ شو. تاسو راشئ دلته تاسو راشئ ایشه بس راشئ ته ستړی مشي نوم دې څه شی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم نوم مې عثمان دی. د کوم ځای عثمان جانه؟ د کاپیسا ولایت تګاب ولسوالۍ. څومره ښه مدرسې ته روانې؟ مدرسې نه راغلم اوس. کورم چیرته دی؟ کورم دلته دولت آباد کې. مکتب ته ځي؟ هو ځم. کوم سم کې؟ شپږم. آفرین ډېره مننه. خیر سي دې طرف ته ځو. زه به دې طرف ته شم. هلته هېڅ داسې مثلا یوازې موټر تېرېږي را تېرېږي بس خاص کوم خلک نه دلته کومه کراچۍ شته نه کومه غرپه شته خو هغه طرف ته وي وړاندې هم شته وړاندې تقریبا پیاده شه 15 دقیقې مزل 10 دقیقې مزل اوسېږي بیا که موټر یا رکشا کې لاړ شو نو
درې درې نیم دقیقې لالک نو بیا هغې طرف ته د کور زاړه وسایل سامان خرڅېږي. هلته بیا ډېر دي بیخي دې طرف ته بیا څه نشته. دې ته سوم بلاک وایي دی بلاک دی شپږم بلاک او دې طرف ته قلیشانان خب دې طرف ته شپږم بلاک دی دې طرف ته د ملک اکرم نمرې دي که قلیشانان قلیشانان شپږم بلاک او قلیشانان دې طرف ته که بیا لږ لاړ شو د پول په نامه یادیږي. تر ازه ته د حاجي صاحب سره خبرې وکړو. سلام علیکم. شکر الحمدلله نور صحیح شکر الحمدلله خی دا ستاسو ریکه دوی څه شي دا ما ده کاروبار څنګه لري؟ شکر دی الحمدلله بس پزل دی خدای دی نور. تاسو څه کار کوئ؟ زه دا ټیکري خرڅوم په دا کلی کې. کبه کلی کې؟ دا خپل دی په لو شاو خدای ټیکري په ولایتو کې کپم دی کابل نه دی کابل کې خرڅ. کابل بیا مثلا په کوم ساحو دې ساوس کې ودخيله کې خلایشانان کې خلک د ټیکري اخلي والله خدای گزاره کوي. د ورځې څو ټیکري بیا خرڅ راشي؟ د ورځې کار څو په دغه برابرې کله مزدریسته کله نست. شکر واسو دا شکر نه کو هلته شکر راغلی اسي بس دلته کور مې ده. کور کوم سر دا کنه شپږم بلاک نه دغه کور نه دا دولت آباد دی او دی خواته شپږم بلاک دولت آباد کله دا دولت آباد ده. خدای ما ته له شپږم بلاک دولت آباد کله هم ده شپږم بلاک نه مې دي سلیم کاروان سره راغلی مانه نه خیر سي خوښ لري ژوند دی اوسي خیر سي ژوند دا نو بیا د دولت آباد کله ده خوشاله شپږم بلاک کوم سي نه پېګم لکه په ځینو ځایو کې اوسې که هغه ساحې نوم بل څه موسیږي بیا څوک اوسې مشخصا د اتفاق کلی ورته ویل کېږي سولې کلی ورته ویل کېږي مختلف وړاندې ما ته خو څه نه ښکاره کېږي فقط دا ماشومان دي نو بس هغې طرف ته بیا موټر پلورنځي دي مکمل نور څه پکې نه لیدل کېږي موټر پلورنځي دي دا خو فلسکاریانې دي وړاندې به ځونو ګورو چې کومو کومو ځایونو کومو کومو خلکو سره مخامخ کېږو. منږ استاسې په اصطلاح د لمر سترګه مخامخ ده نو زما سترګې م لږ لږ که څه ومینه کې هم دي د مر دپاره دي خو بیا هم لږه سیاست لري وړاندې به ځونو. تاسو دغه سړک نورمال دی ښه دی چې څو تصویرونه وګورئ زه به وړاندې لاړ شم. کابل خار مازدیګره تقریبا شل باندې څلور بجې دي او لس باندې پنځه بجې د ماښام اذان کوي نو مازدیګر دی فقط سهار باران لږ لږ وشو خو اوس لمر دی. تر ازه دې طرف ته خبرې وکړو تر ازه ته بیا به نورې کیسې کو اجازه خو شته انشاءالله. خیر اوسې مننه. نیاز احمد نیاز محمد د کوم ځای څخه؟ لغمان نه. لغمان څخه تاسو نو؟ زه نوم محمد نسیم نه. د کوم ځای؟ بلچرخینه کابل. اصلي دی کابل؟ او کابل. تاسو تاسو نه کنه؟ او تاسو کار کوي وو؟ زه په لاله خو بیکارې ورور. بیکارې مې مخ کې د دکان مې وو. دکان نه چلی دا؟ خو شکر لګټه کوټه کېده به. ها څه نصیب کو غره سي دا. اوس بیکارې پلان لري د کار؟ والا پلان نه خوري خو داسې اغه نشته چې موږ په امید آمده کار وکړو چې دا په ورشو شي یو کار باندې ما خدا مې را باندې ما نه خو وخت لري. ښه آیستا آیستا افغان صاحب مې اشاره کوي چې د خبرونې وخت پای ته رسیدلی دی. ښه دوستانو د نن د خبرونې څخه زموږ هدف د کابل ښار مازدیګری و چې پکې د رکشاوانانو سره مخامخ شلو هیوادوالو سره هم مخامخ شلو هر ډول خلکو سره مخامخ ځینې جالبه برخې
او ځینی پر مفهومه برخه هم درلودلی. دې طرف ته کنور زو پلاکونه راځي، دې طرف ته قلشانانو، دې طرف ته سنومیده دولت آباد وړاندې بیا د پل ساحه دی. نو درنو دوستانو، دا و زمونږ د نن ورځې راپور، مازدیګری راپور او یا د کابل ښار د مازدیګر حالات. تر بیا چې زه کاشم صافی ستاسو په درنو چوپړ کې حاضرېږم، تاسو په لیبه خون کې خدای سپارم، په مخه مخه د خدای په امان.